بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره په بازي ټینګ کې موږ څه وکړو، موږ یو string is an input ورکو. که موږ وغواړو چې په string کې موږ کاونټ کو چې څومره په دغه کې واول دي. واول پیژنو انګلیش کې څه ته یې A-E-I-O-U. نو دا پازیټیو سمالم کې دی شي، دا موږ سره کیپټل. نو دلته موږ اول دا واول ډیفاین کړل، مطلب موږ یو ارې جوړ کړل. اول خدا چې دا یو فنکشن دی چې دا په یو string کې کاونټ کوي واول چې څو پیری پکې راغلي دي. مطلب دا فنکشن کې چې کله زه یو واول ولي یو string ولیکم او پاسې کم، نو په دغه کې چې څومره نمبر اف موږ سره شي وي واول وي دا کاونټ کوي. نو اول دا پروګرام دی ته ورته وخت چې ته شي واول چې شي ته یې لکه موږ ته پاته د کمپیوټر ته پاته نه لګي. نو دا موږ چې ورکړل موږ یو کریکټر ارې ورکړل، او کریکټر ارې ته موږ نورمالي string یې موږ ورته وخل چې دا A-E-I-O-U په سمالو په کیپټل کې دا چې کلم وي په شي کې دا به شي وي دا به واول وي. کاونټ موږ یو ویریبل واخستو او دا موږ انیشلایز کړو 0 نه. انیشلی خو ته په سٹارټ کې چې یو string واخلې نو هغه کې به کنسیډر کې چې هغه پکې نشته دی، واول پکې نشته دی، بیا به کمپیریزن کې. نو دلته موږ شی استعمال کړی فار لوپ. په فار لوپ کې اوس مو سره چونکه دلته زه ډاینامیکلی پر ان ټایم باندې دا string کې ډیټا ورکا، نو کله چې مو لوپ سی دا به کومه پوری سي چې څومره نمبر اف کریکټر وي. نو نمبر اف کریکټر د پوره موږ سره یو فنکشن استعماليږي لینث. په لینث باندې چې کېږي د کریکټر ټایپ ډیټا لینث راوباسي. مطلب دا د فرست ویلیو یا د فرست کریکټر نو واخلا هغه لینث چې شي راشي تر هغه پورې کریکټر بای کریکټر چې کا دا ګوره. اوس دا خو مو سره لوپ په د فرست کریکټر نه سٹارټ شي تر د لاست کریکټر پورې. کمپیریزن خو په دغه کې موږ نه کړی، کمپیریزن موږ دلته کړی چې کا چې شي په دغه string مطلب په دغه ارې چې کومه ده په دغه string ارې کې په I انډیکس باندې I موږ د 1 نه شروع کړلو. په فرست انډیکس کدا ویلیو موږ سره د چی برابرۍ د واول برابرۍ مطلب دغه سره کمپیر کا کې دغه برابرۍ نو کاونټ په 1 باندې انکریمنٹ کا ورنه چې او کا نیکسټ ایټریشن لاړ شه. دا سه به کریکټر بای کریکټر به سی تو سره به دا string کمپلیټ کاونټ کی او په لاست کې به شي. دا مونږ اف او دا فار دواړه اند کړي. دا ګوره چې ما دې تکلیف وکړلو لاندې تاسو ګورو چې په دغه باندې په دا اند باندې لاندې هایلایټ شولو، او چې په دا اف باندې کلیک وکم اف مونږ سره دلته دی. او کله کوم د فنکشن باندې بار کلیک وکړلو دلته به زده دا سایز لک کم ګوره چې په اند باندې کلیک وکړو مونږ سره دا ختم شولو. اوس دا فنکشن زه غواړم دلته به زه شی ولیکم، ما ولیکلو چې سی او مطلب کاونټ، او دا نه بعد به زه د فنکشن نامه ولیکم. فنکشن نامه چې کاونټ او کاونټ کې به زه شی ولیکم، زه به ولیکم چې واول. دلته به زه شی ولیکم، دلته ما ولیکلو فار ایگزامپل دا یو string دی کنه په دغه کې واول شته. انټر مکړلو چې انټر مکړو نو ما سره څو واول دی پکې او درې دی پکې کنه ډیر دی پکې درې دی پکې. نو دا چې کړل کاونټ کړل یا فار ایگزامپل دا به زه چې کوم دا مو ایډیټ کړلو مو چې کړلو دلته مو ولیکلو چې هلو، دلته مو ولیکلو ورډ، دا مو سره یو string دی. انټر مکړو چې انټر مکړو په دغه کې سو دی درې په دغه کې دی. نو دا string چې هر څومره ته وګدوي کموي چې string وینو په string کې به دا چې کی دا به کاونټینګ کی د چی د واول. اذا نه علاوه زه براشم دا کزه تاسو ته د سلاید ته لاړ شم او سلاید نه به دلته راشم نو نه بخ تاسو ته خو برحال دلته سټپ بای سټپ ایکسپلین شوی دی. ی موږ سره یو فنکشن دی دا الریډي په ایگزامپل کې دلته په سلاید کې شته دی، کوم ځای کې شته دی ګوره دلته وکسه. موږ سره دا فایل شولو دا چې کوم دی دا موږ الریډي په 13 کې کړی دی، هغه بینک فارمیټ چې مورته ویل دا مورته الریډي کړی دی. خبیا دا فنکشن دا موږ سره جنرال سینټیکس ته فنکشن دا یو کی ورډ دی اوټپوټ ارګومنٹ ایکوال فنکشن نیم او انپوټ ارګومنٹ دا چار څومره وي د موږ سره پوسیبل دي. دلته موږ سره دا مختلف قسم فنکشن دي جنرال سینټیکس ور کړی او دلته کمنټس کې ډیفاین کړی. پهله ور کړی چې فنکشن ام پی او ټی پی دا موږ وکړو کنه په 13 کې. دلته اوس دا چې دا یو دوا ارګومنٹ اخلي ا او بی او یو ارګومنٹ ول شیر کوي په جواب کې کوي. دا چې کی د یو ریکټنګل ایریا کیلکولیټ کوي. نو د ریکټنګل ایریا کیلکولیشن لپاره موږ سره دا فنکشن دی. دا کله چې سنگل ویلیو نو سنگل ویلیو ته په بریکټ کې لیکلای شي مطلب یو سنگل ویلیو ارې، او دا موږ سره که ساده‌ای ولیکم ټیک تا، خو په ملټیپل ویلیو کې به موږ شي کو په ملټیپل کې به موږ دا په بریکټ کې لیکو. دا فنکشن اپیل خو موږ کړو د فنکشن امپلیمنټیشن ګوره دلته وکسو. دا موږ سره چې شي دا ریکټنګل یو فنکشن دی دغه دوه ویلیو باندې به اپریشن کیږي بچ شي کیږي. اوس چې کلم زه وغواړم چې زه دا فنکشن کال کم زه بچ شي کم
زه به 2 ویلیو ورکم. اوس موږ سره د ریکټینګل ایریا چې کلکولیټ کیږي هغه پر دا کمپلیټ دا کمنټس کې ورکړي دي چې دا کمپیوټ کوي موږ سره د ریکټینګل ایریا فارمولا دا یو لینث شو دا ویټ شو لینث تو ویټ ملټیپلیکیشن نه موږ سره چې راسي ایریا راسي کمنټ شکل کې دار ایکسپلین دی دلته دا اپریشن شوی دی. زه به راوشم دا به داسې برکم ځکه چې کال کېږي خو یې دو ځای نه دلته به زه ولیکم موږ ایریا کلکولیټ کوو. ما ولیکلو چې ایریا نه بعد زه څه شي ایریا کلکولیټ کم د ریکټینګل ایریا کلکولیټ کم. د ریکټینګل ایریا ما 2 ویلیو ویل کړلې دغه دواړو به ما سره څه راشي دغه نه به ما سره ایریا راشي. نو دا چې وکړلو د دغه ایریا راوستل. نو دلته په دغه سلاید کې چې دا کوم د سیکنډ نمبر باندې کوم فنکشن دی دا که زه داسې ولیکم وګوره دویم پیریډ ته بلکې سم مخ کوم که زه دلته څه وکم دغه نه ایریا جوړ کم بیا به ما سره دا سیم ریزلټ ورکوي. انټر مکړلو او ما سره څه سیم ریزلټ شو مطلب دا چې سنگل ویلیو تاسو په سکوير بریکټ کې لیکلم شو اسیم ټیک ته او کوونه لیکم دا موږ سره ټیک ته. دغه نه بعد دلته یو نیکسټ شی دا به زه د ډیټابیس ولا بند کم. دویم موږ سره دلته څه دا سپیر والیوم او ایریا دا موږ سره څه کو موږ وړو چې موږ والیوم کلکولیټ کو سپیر کلکولیټ کو د څه شي ولا په د فنکشن کې پورا ډیټیل شته. دا فنکشن د دلته مو امپلیمنٹ کړی دی. موږ یو یوزر ډیفاین فنکشن دا 2 ویلیو ریټرن کوي والیوم ریټرن کوي. کلم چې والیوم راشي نو والیوم موږ سره څه پر راسي د سپیرز چې کوم موږ سره سرفیس ایریا یا موږ سره څه وي اغه والیوم څه وي ها سلندریکل شیپ کې دا راځي. مقصد مده چې د کوم قسم آبجیکټ راځي دا موږ سره سلندریکل شیپ کې راځي. دوه فارمولا موږ سره چې دا فارمولا شوله موږ به چې کو په دغه فنکشن کې دا فنکشن نیم شو ریډیوس په ورکو ریډیوس په بیس باندې په کلکولیشن به موږ له 2 ویلیو راوباسي والیوم به راوباسي سپیر به راوباسي. دلته موږ سره فارمولا چې 4/3 پای آر کیوب دا کیوب په څه راغلو د آر باندې ځکه چې والیوم دی کنه والیوم خو موږ سره په کیوب کې وي. دا فارمولا دا دویمه ده موږ سره د سرفیس ایریا فارمولا 4πr سکوير نو ایریا موږ سره سکوير کې وي. نو دا دوی فارمولا دی په دغه فارمولا په بیس باندې اوس په څه شی وکم دلته ما په بریکټ کې چونکه 2 ویلیو راوباسم څه شی راوباسم والیوم راوباسم ورسره څه راوباسم سپیر راوباسم. دلته به د فنکشن نامه ولیکم چې دا د څه نامه بل موږ څه ډیفاین کړی دی. زه به ولیکم سپیر والیوم ایریا او دلته به فور ایگزامپل 5 ورکړو دا 5 شه دا ریډیوس دی. انټر مکړلو خلاص سپیلینګ مو غلط لیکلی او دا وخت او غوځه کې چې تاسو سپیلینګ خو نشته او دا مونږ ولا دا شه دلته به کې مو یو ای زیات لیکلی دی نو هیڅ اخو نشته سره ملته جوړته چې دا شه شته دا غوړي اون دا غوړو نو دا نه چې وکړلو دا نه چې دا کوم والیوم دی او د دغه سپیر دی دا چې کړلو دا کلکولیټ کړلو د دغه فارمولا په بیس باندې چې کومه مونږ په دغه آر ویلیو انپوټ کړه د دغه انپوټ لپاره نو دا مونږ سره یو بل فنکشن دی چې دلته صرف په دغه سلاید کې مطلب جنرالي لیکل شوی دلته امپلیمنٹ شوی په لاست کې په دغه سلاید کې د ټریجیکټری ولا موومنت دی. نورمالي پروجیکټایل به تاسو پیژنو نو دا پروجیکټایل مطلب په یو انیشل ویلوسيټي باندې شي یو آبجیکټ تھرو شي ډیسټنس څومره کور کوي هایټ څومره کور کوي دا شي نه پکې کنه نو دلته موږ ویلوسيټي او دا کوم هایټ ته ګریویټیشنل فورس ته دا به شي ورکو دا به از ان انپوټ ورکو په دغه فنکشن کې یا دغه موږ راو بوسو شي دا نه موږ اوس دلته ګوره وکسه دا ټریجیکټری ولا موږ دلته دا فنکشن اوس که خیال وکي دلته مو چې شي ته اساین کړه نه دی ایکول پکې شته مور د څو چې ویلیو ممکن دی چې مونږ ریټرن کو ځکه مو ویلیو نه ریټرن کړي دا اگزامپل شولو. اوس په د فنکشن کې د نه چې کوم ویلیو دی دلته ایکسپلین شوی دا څه دا وی مونږ ته انیشل ویلوسيټي وخی دا مونږ ته انیشل هایټ وخی دا ګریویټیشنل چې کوم اکسلریشن دا ګریویټیشنل اکسلریشن وخی فنکشن مونږ سره شي برابر دی دا برابر دی خدا مونږ په پلاټ باندې شو کړی دی دلته دا کوم ډایرکټ مونږ الته ویلیو ځکه نه ریټرن کړي
چې دلته کوم کیلکولیشن مونږ کړی د کیلکولیشن په بیس باندې مونږ بیا څه کړی دا پلاټ کړی دی ګورئ دا اوس نه زه دا رن کم صحیح ښه ارګومنټ مو ویر نه کړلو درې ارګومنټ غواړي که نه کوم ارګومنټ غواړي دا فنکشن به زه ولیکم په دغه کې پیله څه دی انیشل ویلاسټي فار ایگزامپل دا څه 20 هایټ څومره دی هایټ فار ایگزامپل مو 30 ویر کړلو او دا جی موږ سره چی برابر دی 9.8 برابر دی کنه دا به زه انټر کم دغه نه څه وکړلو یو پروجیکټایل آبجیکټ ته ډسپلی شولو نو نورمالي دا موږ سره که تاسو وکړو د هوریزونټل ډسټنس څومره کور کړلو چې کله په دمره فورس یا په انیشل ویلاسټي کې په دمره هایټ باندې ته انیشل اپ ګور دلته تاسو کتای شو مو 30 ویر کړو کنه نو دا انیشل هایټ ته نو سٹارټ از چی نه اخسته د 30 نه اخسته کدا ز 0 ویر کم ګور دلته فار ایگزامپل دا مو چیک کړلو انیشل مچ 0 ویر کړو دا به سٹارټ نه به شوري شي انټر مکړلو چې انټر مکړو دای چی نه د 0 نه شوري شولو وخت څومره وخت 100 پرې اوس څومره دی مله دا به نو 90 میټر هوریزونټلی چی کی ډیسټنس کور کوي او هایټ مونږ څه ور کړی دلته مونږ هایټ ور کړی دی میکسیمم څومره ور کړی 20 ور کړی نو دا شي پرې تلای 20 پورې تلای دی مله مونږ انیشل چې کومې د هایټ ته انیشل هایټ هم ور کړو اذن نه علاوه انیشل ویلاسټي ور کړله ورسره چې کومې مونږ سره د ګریویټیشنل اکسلریشن د 9.8 ام ور کړلو نو مونږ سره دا نه پروجیکټایل مومنت چې کوم مله د سلوپ ته د پروجیکټایل سلوپ مونږ سره ته کریټ شولو نو دا یوز د ډیفاین فنکشن په ترو باندې مونږ په د کې بعضې شیونه پکې مونږ څه استعمال کړل په دغه یوزر ډیفاین کې مونږ بلټین استعمال کړل لکه دا پلاټ څه دی د مټلیب بلټین فنکشن دی ایکس لیبل څه دا بلټین فنکشن دی واي لیبل دا پلاټینګ ریلیټډ بلټین فنکشن دی ټایټل دا بلټین فنکشن دی نو مونږ په مختلف قسم کمبینیشن د یوزر ډیفاین او د چی د بلټین فنکشن په کمبینیشن باندې یو نوې مطلب مونږ خپل ریکوایرمنټ یا کوم پرابلم دی مونږ سولو کولای شو